پنځه لس کاله کېږي چې دلته راغلي او بس انډواله داسې سړک ما خالي نه و لیدلی د کابل په لاره کې دا رقم خالي سړک ما نه و لیدلی اوس مشکل دا ده چې کرا بس انډواله پراتې ده هلته پیپو ته بس چې کاروبار نشته ده د کورلا مرض دپاره دغسې بس فار ګزار ګرځونو مخکې انډواله ښه وو شپږ سوه اووه سوه پیدا کېدلې او بس اوس انډواله سلو نشو پیدا کولی بنداش پراتی.